دلای او بخون کې څښتن تعالی په سپیشل نامه سلامونه او نیک هیلې ګرانو لیدونکو په دې هیله چې ټول روغ او جوړ اوسئ. لسم لیکچر پای ته ورسېدو راځو دوستانو. یو لسم لیکچر ته په تیر لیکچر کې موږ په فشار وغږېدو. فشار دوستانو د قوې تاثیر په عمودي شکل، که چېرته یوه قوه په عمودي شکل باندې په یوه سطحه تاثیر وکړي هغې ته موږ فشار ویلي. چې فرمولې هم ما تاسو ته په هغه ورځ ووایو دوستانو چې فشار مساوي کېږي وارده شوې قوه د سطح په فی واحد باندې. دوستان دوی ته متوجه اوسئ، د سطح په فی واحد باندې، مثلا لس نیوټنه قوه د سطح په فی واحد باندې. فی واحد په دې معنی مثلا که په سانتیمتر مربع باندې اندازه ترسره شوي باید یو سانتیمتر مربع، که په متر مربع اندازه شوي باید یو متر مربع اوسي. نو په دې شکل باندې موږ فشار تعریف کړو. ورپسې موږ د اتموسفیر فشار ولوستو. اتموسفیر فشار ما تاسو ته وویل چې د ځمکې کره د هوا په واسطه پوښل شوې ده، چې دغه هوا ځان ته فشار لري، چې دغه فشار ته بیا موږ د اتموسفیر فشار ویلی شو. اتموسفیر فشار د بحر پر سطح باندې یو اتموسفیر ده، او هر څومره چې موږ ارتفاع زیاتیږي، هر څومره چې د بحر له سطحې نه زیات پورته ځو دغه فشار کمیږي، او برعکس چې ښکته ځو فشار زیاتیږي. نن هم راځو دوستانو د مایعاتو فشار ته. مخکې دینه چې د مایعاتو فشار زه تاسو ته وایمه، د مایع په اړه لنډ بحث کومه چې تاسو هم انشاءالله په یاد شي درته. مایع په اړه موږ ویلي وو په کیمیا مضمون کې، هم دې بحث په اړه موږ مطالعه کړې، ساینس کې مطالعه شوې ده. اوس بیا هم زه تاسو ته تکرار کوم، مایع موږ څنګه پیژنو دوستانو؟ مایع موږ د شکل له مخې که وغواړو وپیژنو، نو د مایع شکل ثابت ده. شکل ثابت په دې معنی که زه یو لیټر اوبه په جګ کې واچوم، اما مغه د جګ شکل ځان ته نیسي، او که چیرته موږ یو لیټر اوبه په سطل کې واچو د سطل شکل ځان ته نیسي، یعنی د هر ظرف مطابق شکل ځان ته اختیاروي. نو په دې خاطر باندې موږ وایو چې مایع شکل غیر ثابت ده، شکل خپل نه ثابت نه ساتي. که یو لیټر اوبه په ګیلاس کې پرتی د ګیلاس شکل نیسي، که په سطل کې پرتی اوسي د سطل شکل نیسي، او که په بیلر کې اوسي د بیلر شکل نیسي، نو شکل خپل ثابت نه ساتي، او د خوځښت خاصیت لري. کله شمال کېږي دوستانو، تاسو که د یو حوض غاړې ته ودرېږئ او شمال شي، نو دغه شمال دغه اوبه خوځوي، په خوځښت یې راولي. نو همغه یو علت هم دا ده چې شکل ثابت نه ده. دویم موضوع چې دوستانو موږ څنګه مایع وپیژنو، وزن ثابت ده دوستانو. وزن د مایع چی ده؟ ثابت ده. دریمه موضوع هم دوستانو کتله ده، چې کتله هم په مایعاتو کې ثابته ده. او بله موضوع دوستانو هغه حجم ده، یا حجم ورته موږ وایو، چې حجم هم چی ده؟ ثابت ده. حجم مثلا یو لیټر اوبه دي که هغه په سطل کې اوسي هم یو لیټر دي، که په بیلر کې وي هم یو لیټر دي، که په یو بل بوتل کې اوسي هم یو لیټر دي، حجم کې کوم تغییر نه راځي. کتله هم همدغه شکل باندې، یو کیلوګرام اوبه په هر ځای کې یو کیلوګرام دي، کوم تغییر پکې نه راځي، او وزن هم په همدې شکل. دا د مایع په اړه یو لنډه معرفي وه. د مایع مالیکولونه هم تاسو ته غواړم رسم کړم. د مایع مالیکولونه دوستانو یا ذرات د جامد په نسبت یو څه لرې واقع دي دوستانو. مثلا که چېرته دا د مایع ذرات وسي، دغه ذره او دا ذره دا د یو بل نه لږ څه لرې واقع کېږي، په منځ کې واټن موجود ده. چی موجود ده دوستانو؟ واټن موجود ده. نو د مایعاتو د ذراتو ترمنځ واټن موجود ده، فاصله موجوده ده، او د جذب قوه بیا کمه ده. ځکه که چېرته د جذب قوه زیاته وای، بیا دا مالیکولونه د یو بل نه لرې کېدل، یو بل پورې وصل کېدل. همدا علت ده چې د جذب قوه کمه ده، نو مالیکولونه له یو بل نه لرې کېږي. فرض کړو دا یوه ذره ده، دا بله ذره ده. هر څومره د جذب قوه ډېری، د یو بل ځان ته جذب کوي. چې جذب یې که دغسې یو بل سره وصل کېږي، خو په مایعاتو کې دغه د جذب قوه نسبت جامد ته کمه ده. کله چې د جذب قوه کمه شي، دوی دواړه د یو بل نه لرې کېږي. دا دوستانو د مایع په اړه لنډه معرفي. اوس هم تاسو دوستانو د مکتب کتاب باید در سره، کتابچه او قلم باید در سره اوسي، تر څو تاسو په ښه شکل وکولی شئ درسونه تعقیب کړئ او مهم ټکي ځان سره یاداشت کړئ. زه مهم ټکي تاسو دلته لیکم دوستانو، چې کوم مهم ټکي دلته زموږ پکارېږي. لومړنی مهم ټکی چې په کتاب کې ما تاسو ته خلاص کړی ده د کتاب له مخې، هغه د مایعاتو فشار د ژوروالي سره، ژوروالي په زیاتېدو سره زیاتېږي. د مایعاتو فشار دوستانو، د مایعاتو فشار د ژوروالي سره، د ژوروالي سره زیاتېږي.
یعنی هر څومره چې دوستان مونږ په اوبو کې په مایع کې هر څومره چې مونږ ښکته ځو هر څومره چې مثلا د هاوس بیخ ته تاسو ځئ تل ته تاسو ځئ هماغومره په تاسو باندې ډېر فشار واردېږي نو دته هم ښه دقیق متوجه شئ چې هر څومره مایعاتو فشار څه وخت ډېرېږي کله چې مونږ د اوبو بیخ ته لاړ شو ژوروالی ډېر شي بیا فشار زیاتېږي دویم مهم ټکی چې د کتاب نه زه تاسو ته وایم دوستانو هغه د مایعاتو ژوروالی باید ژوروالی ثابت په نظر کې نیسو او مایع د کثافت سره چه کو دوستانو مقایسه کوو وایي که چېرته ژوروالی ثابت وي هر څومره د مایع کثافت ډېر وي فشار هم ډیر ده یعنی په دې معنی که دویمه شمېره ستاسو ته داسې وړاندې کوم دوستانو وایي که چېرته مونږ ژوروالی ثابت ولرو ژوروالی ثابت اوسي ثابت په دې معنی مثلا یو حوز ده څلور متره ژوروالی لري همدغه څلورو مترو کې زه غواړم د کثافت او د فشار ترمنځ مقایسه ترسره کړمه چې مستقیمه اړیکه لري او که غیر مستقیمه نو که چېرته ژوروالی ثابت وي ثابت په دې معنی چې نه کم شي نه زیات شي نو د مایع کثافت او د مایع فشار یو بل سره مستقیمه اړیکه لري چې دا به ستاسو ته بیخي په خلاص شکل ولیکمه چې هر څومره د مایع کثافت ډیریږي فشار هم چه کېږي دوستانو ډیریږي مثلا د مایع فشار په دې قسمت کې فشار لیکمه او دلته لیکم د مایع چه دوستانو د مایع کثافت نو چې هر څومره کثافت د مایع ډیر شي ښه دقیق ورته متوجه شئ د مایع فشار هم ورسره چه کېږي ډیریږي په ډیر کثافت چې ولري ډیر فشار هم لري او هر څومره چې د مایع کثافت کمیږي دوستانو هماغه اندازه باندې د مایع فشار هم چه کېږي کمیږي چې کثافت باندې دوستانو به انشاءالله مکمل بحث لرو کثافت فعلا دومره زده کوي کثافت په ډي ښودل کېږي او کثافت مساوي کېږي کتله فی واحد د حجم کتله فی واحد د څه شی دوستانو حجم چې ته کتله مونږ په حجم تقسیم کړو مونږ ته کثافت راکوي تر دې ځې انشاءالله تاسو پوه شئ اوسئ بل مهم ټکی چې د مکتب کتاب کې تاسو سره راغلی دوستانو د مایعاتو فشار د لوښو په شکل پورې اړه نه لري دوستانو د مایعاتو فشار د لوښي شکل پورې اړه نه لري مثلا یو لیټر اوبه دي هغه مونږ په ګیلاس کې اچو یا مثلا یو لیټر اوبه دي هغه مونږ په سطل کې اچو یا مثلا یو لیټر اوبه دي هغه مونږ په بیلر کې اچو اما د یو لیټر اوبو فشار دا فرق نه کوي هماغه د یو لیټر اوبو فشار په هر ځای کې واضح معلوم ده نه کمیږي او نه زیاتیږي دوستانو چې دته هم تاسو متوجه اوسئ زلته تاسو ته یو ظرف غواړم رسم کړم یو ظرف مونږ لرو دوستانو فرض مثال مونږ یو ظرف لرو او په دې ظرف کې زه یو درې ځایه پکې سوري کوم ګورې څه رقم متوجه شئ فرض وکړئ دلته مونږ سره یو نال ده او د دې نال نه په دې ظرف کې څه شی تویږي دوستانو اوبه تویږي یو نال مونږ لرو دوستانو نال فکر وکړئ چې دا هغه قسمت کې نال ده او دغه نال نه په دې ظرف کې اوبه تویږي دغه ظرف فکر وکړئ تر دې قسمته ډک شوی هم ده نو زه اوس غواړم په دې کې فشار معلوم کوم د مایع څه رقم معلوم زه په دې کې درې سوري کومه دوستانو یو سوری دلته کومه یو نال دلته لګومه یو نال په دې قسمت کې ځای په ځای کوم او یو نال په دې قسمت کې ځای په ځای کوم راځو چې د کار د ښه وضاحت لپاره نه دغه ته نمونه ورکړم د ای نال د بی نال د سی نال دغه اوبه ستاسو په نظر د کوم نال څخه په ډیر شدت سره بهر کیږي د کوم نال څخه ګورئ د ای نال ته که تاسو فکر وي دوستانو دا تر ټولو ښکته ده تر ټولو ښکته راغلی ده د ظرف په لاندنۍ برخه کې ده نو واضح خبره ده چې مونږ وویلې دلته چې هر څومره ژوروالی زیاتیږي هماغومره د مایع فشار هم ورسره زیاتیږي نو دغه د ای د نال نه چې کله مونږ اوبه خلاصې کړو د دې شدت د اوبو څه شی ده دوستانو ډېر ده په ډېر شدت سره ده اوبه د دې نه څه کېږي دوستانو بهر کېږي خو که چېرته د بی نال وګورم د ای نال بند کمه او د بی نال وګورم دوستانو د بی نال کې یو څه دغه فشار یا دغه شدت څه کېږي دوستانو د اوبو کمیږي یعنی په ډېر شدت سره اوبه نه بهر کېږي د بی نال او که چېرته دا نالونه په بند کمه د سی نال خلاص کړم نو د سی نال ته وګورئ دوستانو چې د هغه د اوبو د بهر کېدو شدت هغه بیخی کم شوی ده ولی کم شوی ده ځکه د اینل تر ټولو ښکته ځای لري نو چې تر ټولو ښکته ځای لري د دې فشار څه ده دوستانو فشار زیات ده او د سینل چې ده هغه تر ټولو پاس ده نو دغه فشار هم کم ده تر دې انشاءالله تاسو پوشی اوسئ کثافت د یو جسم کتله د حجم په فی واحد کې ده چې د باندې انشاءالله به مکمل بحث لرو مخې ته ځو د مایع سریخوالی
ستاسو سوال کو مثلا یو ګلاس اوبه په نظر کې ونیسئ او یو ګلاس شربت په نظر کې ونیسئ. دا اوبم په خپل لاس باندې توی کئ، دا اوبم لږ اندازه په خپل لاس توی کئ او شربت هم توی کئ. وګورئ دوستانو، په اوبو کې ستاسو لاس تریخناکه کیږي خو نه کیږي، خو که چېرته شربت هم په لاس توی شي او بیرته لاس وچم کئ، بیا هم لاس ستاسو یو رقم تریخناکه کیږي. ولې؟ ځکه دغه شربت داسې یوه مایع ده چې هغه تریخ لري، ځانته یو سریخ لري، خو اوبه ځانته سریخ نه لري. دغه سریخ د مایع چې ده دوستانو، دا هم په فشار باندې رول لري. دا چې څه ډول رول لري اوس به ستاسو ته ووایم. راځو موږ په دوه ظرفونو کې مختلف، یو ظرف کې الکول اچومه او په بل ظرف کې دوستانو شربت اچوم. چای پکې اضافه کو، شربت اضافه کو. دوه ظرفه په نظر کې نیسو. لومړنی ظرف الف حالت. په الف حالت کې دوستانو زه یو ظرف لرم، یو ظرف لرو او دغه ظرف دوستانو تر خولې پورې ما ډک کړی ده. فرض مثال، یا له پاس نه په نل د خانه اوبه را روان دي، فکر وکړئ چې پاس نه په اوبه را روانې دي دې قسمت نه، او دا یې تر خولې پورې ډک کړی ده، فکر وکړئ دلته یو نل ده. فرضاً فکر وکړئ دای د خولې پورې ډک کړی ده. زه په دې کې درې سوري کوم دوستانو. یو نل پکې د ای ده، یو نل د بی ده دوستانو، او یو نل د سی ده. درې نل لرو، د ای، بی نل او د سی نل. دا البته په دې کې چای پراته دي دوستانو، په دې کې تیل دي، په دې کې چای پراته دي دوستانو، تیل دي. او یو بل ظرف هم رسمومه، یو بل ظرف همدغه عین ظرف رسمه او په عین خصوصیاتو باندې، په عین دغه باندې دلته شاید ډیر دقیق را نشي دوستانو، خو تاسو کوشش وکړئ چې دواړه په نظر کې ونیسئ چې دواړه یو سایز ظرف ده او عین اندازه اوبه پکې پرتې دي، چې موږ ځکه ژوروالی باید ثابت وي. ها، په دې کې هم زه درې نله نصب کومه. یو نل په دې قسمت کې نصب کومه، دې ته وایم د ای، دلته بل نل نصب کومه، د ته وایم د بی نل، او دلته بل نل نصب کوو، دې ته وایم د چی نل دوستانو، د سی نل. په دې کې بیا تیل نه اچو دوستانو، په دې کې موږ شربت اضافه کوو. چی اضافه کوو دوستانو؟ شربت اضافه کوو. اوس زه ګورم چې د هر چا کثافت ډیری، د هغې به فشار هم ډیری. چې د هر چا کثافت کمی، هغه به فشار چی دوستانو؟ کم به وي. اوس راځو د اینل راخلاصو. د اینل چې مو راخلاص کو، د دې داره یا هغه فشار یا اوبه چې په کوم شدت سره بهر کیږي، هغې ته داره وهي. مثلا ځین وخت د چا لاس زخمي کیږي، دغه وینه داره وهي. داره په ده معنی چې دغه وینه بهر کیږي په ډیر شدت سره. نو د اینل چې کله مونږ خلاص کو، د دې شدت د بهر کیدو په دې اندازه ده. این دا اوبه دي دوستانو چې د دې نل څخه بهر کیږي. ښه ورته دقیق وګورئ. د بی نل چې کله خلاص کو، ځکه ارتفاع کمیږي، د اوبه خیر ډیر زیات له ژوروالي څخه لرې کیږو، له بیخ څخه لرې کیږو، نو د دې فشار یو څه اندازه کمیږي. فکر وکړئ فشار په دې اندازه چه شو دوستانو؟ کم شو. او که چېرته سی نل خلاص کمه، د سی نل که خلاص کو، د هغې داره بیخي کمیږي. داره همدغه شدت باندې چې دغه اوبه بهر کیږي یا تیل بهر کیږي، همدې ته داره ویل کیږي دوستانو، چې دا هم د سی نل شو. نو په دې شکل باندې هر څومره چې ژوروالی زیاتی، هر څومره چې ژوروالی زیاتی، هماغومره د اوبو شدت یا فشار چه ده دوستانو؟ زیاد ده. چې دې باندې انشاءالله تاسو پوه شوي اوسئ. اوس راځو شربت ته دوستانو. شربت چې په دې کې شربت پروت ده، شربت هم عیناً هماغه ظرف ده، هماغه اندازه اوبه دي. خو اوس ته ګورو د اینل په تیلو کې او د اینل په شربت کې فرق لري. ولې لري؟ ځکه شربت کثافت ډیر ده. ورته وګورئ دوستانو، اوس به ستاسو وایم، کله چې شربت کې موږ د اینل خلاص کو، د دې داره نور هم لویه کیږي دوستانو. په دې شدت سره د اوبو شربت بهر کیږي. اوس به ستاسو ته دلیل مهمه چې ولې، که چېرته د بی نل موږ راخلاص کو، د دې شدت لږ نسبتا ډیر ده، په دې شکل باندې د شربت بهر کیږي. او که چېرته د سی نل خلاص کو، د سی نل هم په همدې شکل. اوس راځو زه تاسو ته خلاص وایم دوستانو. د ای نل په شربت کې او د ای نل په تیلو کې دواړه سره مقایسه کوي، کوم یو ډیر زیات شدت لري، کوم یو زیات فشار لري. د تیلو کې او یا که په شربتو کې، واضح خبر ده په شربت کې عینن همغه ظرف ده، همغه موقعیت کې مې سوری هم کړی ده، دغه نل په همغې موقعیت کې ده، کوم بل موقعیت کې نه ده، عینن همدغه ظرف ده. خو بیا هم چې کله موږ د بی نل د شربتو له ظرف څخه او د بی نل د تیلو له ظرف څخه دواړه سره مقایسه کړو، شدت د دې زیات ده، ځکه دا شربت دي.
او دا یو سریخناک ماده ده، کثافت ډیر ده. نو چې هر څومره کثافت ډیری، خدای وکړي چې عین خصوصیات وسی، عینن هر څه سره یو شان دی. خو شربت او تیل دا خپل خصوصیات سره فرق لري. خصوصیات سره څه فرق لري اوس به ستاسو ته وایم. که شربت مونږ په نظر کې ونیسو، شربت دوستانو دوه ځانګړتیاوې لري. ښه دقیق ورته متوجه شئ. یو دا چې سریخناک ماده ده او بل دا دوستانو کثافت ډیر ده. کثافت چی ده؟ ډیر ده. او که تیلو ته راشو، تیل هم دوه خصوصیات لري. تیل خصوصیات به هم درته معلوم کړم دوستان. د تیلو خصوصیات دا دي چې سریخناکه نه ده، دومره نسبت شربت ته البته مطالعه کوو. او کثافت هم چی ده دوستانو؟ کثافت کم ده. نو یوه خبره تاسو زده کړئ دوستانو، ما هدف دا و، ما دوه ظرفونه رسم کړل تاسو ته، دوه ظرفونه، او د دواړو ظرفونو عین خصوصیات دي. دواړو ظرفونو کې د انل او د انل دواړه په عین موقعیت کې نصب جوړ شوي دي. د بینل او د بینل دواړه په عین موقعیت کې دي. د سینل او د سینل په عین موقعیت کې دي. عینن دوه ظرفه دي، یو شانته دي دواړه ظرفونه. فقط دومره فرق لري چې په دې کې تیل پراته دي، په دې کې شربت پروت ده. نو موږ چې کله د انل خلاص کو، د دې شدت نسبتا کم و، او دلته چې د انل خلاص کو، د دې شدت زیات و. ولې؟ ځکه دلته شربت دي او شربت کثافت ډیر ده. نو چې هر څومره کثافت د مایع ډیری، ما مخکې تاسو ته ویل، هماغومره فشار ډیره، هماغومره په ډیر فشار سره بهر کیږي. نو دلته شربت نسبت تیلو ته فشار ډیر ده او په ډیر فشار سره بهر کیږي. که د بینل سره مقایسه کو، بینل دلته شدت ډیر ده. ولی ځکه شربت کثافت ډیر لري. او که چېرته تیلو کې مقایسه کو، نسبتا کم ده. چې دا د مایعاتو هغه لنډه کره کتنه وه دوستانو چې ما تاسو ته در وړاندې کړه. په کتاب کې یو شکل تاسو ته ښودلی ده، زه باید تاسو ته مهم ټکی ووایم. څو تړلي لوښي په نظر کې نیسو. تاسو کتاب ته یو ځل وګورئ، څو تړلي لوښي په نظر کې نیسو او په دې کې موږ مایع اضافه کوو. وګورئ دوستانو، په کتاب کې وګورئ، د ټولو مایع دغه مکمل ظرفونه وګورئ، تر عین خطه پورې ډک شوي دي. ولې یو کم ډک شوی نه ده، بل زیات ډک شوی نه ده؟ علت دا ده دوستانو چې ما تاسو ته مخکې وویل چې د مایع فشار د ظرف د شکل پورې اړه نه لري دوستانو. ظرف چې په هر شکل وسی، هغې پورې اړه نه لري. او اوبه په ټولو لوښو کې په یوه اندازه اچول شوي دي. خو بیا هم وګورئ دوستانو، ټول تر یوې کرښې پورې ډک شوي دي. کتاب باید تاسو سره وسی. داسې چې د لوښو شکل او حجم توپیر لري. لوښي وګورئ، شکل توپیر لري، حجم توپیر لري، خو بیا هم وګورئ ټول تر یو خطه پورې ډک شوي دي. ځکه دغه ټول لوښي لاندې تر یو پایپ پورې وصل دي. چې یو پایپ پورې وصل دي، فشار هم په یوه اندازه ده، مشکل نه لري. او برازو خلاصې ته دوستانو، مایعات په سطح او اړخونو باندې یو ډول فشار واردوي. مایعات که چېرته مایع موږ په ظرف کې واچو، هغه په سطح باندې، د ظرف په بیخ باندې او په بغلونو باندې عیناً فشار واردوي. چې دا یې خلاص خبره وه. سوال لرم دوستانو تاسو نه، د سیند په تل کې لامبو وهل د غوږونو د درد احساس کوئ تاسو دوستانو؟ د سیند په تل کې، کله چې تاسو د سیند په تل کې لامبو وهئ، مثلا یو کس لامبو وهي، ژوروالی ډیریږي. مثلا یو کس د اوس په دوه متره کې لامبو وهي، یو کس د اوس په څلور متره کې لامبو وهي، په کوم یو به ډیر فشاري؟ احمد د حوض په څلور مترو کې لامبو وهي، او محمود د حوض په دوه متره کې لامبو وهي، په کوم یو ډیر فشار واردېږي؟ په احمد باندې، ځکه احمد د حوض په څلور متره کې ده، د حوض تل ته تلی ده، فشار هلته ډیریږي. ځکه هر څومره موږ د مایع ژوروالي ته ځو، په هماغه اندازه فشار ډیریږي. نو اوس هم دلته سوال شوی تاسو نه، چې د سوال دا ده دوستانو، وایي د سیند په تل کې لامبو وهل د غوږونو درد احساسوي. یو شخص که چېرته د سیند په تل کې لامبو وهي، د غوږونو درد احساسوي. ولې؟ ځکه د سیند په تل کې فشار ډیر زیاتیږي د مایعاتو، او هماغه فشار باعث کیږي چې ستاسو غوږونه
په درد شي. نو هغه هماغې لپاره علت دا ده چې کله تاسو لامبو زنان ووینئ، څوک چې لامبو وهي، لامبو وهونکي ووینئ، ځان ته خاص وسایل لري، هم په سترګو لپاره، هم د غوږونو لپاره او هم د سر لپاره، تر څو د مایعاتو د فشار څخه هغوی په امان کې اوسي. بله ورځ انشاءالله موږ د پاسکال قانون په اړه غږیږو. نن فقط زه تاسو ته لنډ کره کتنه کوم د پاسکال د قانون، بله ورځ بیا ځو هغه تشریح ته مکمل. د پاسکال قانون موږ ته څه وایي؟ کتاب ته متوجه شئ دوستانو، که چیرې د مایع په یوه برخه فشار وارد شي، که چیرته د مایع په یوه برخه باندې موږ فشار وارد کړو، په دې فشار کې هیڅ تغییر نه راځي او دغه فشار په ټولو اړخونو باندې، هم په سطحه، هم په بغلونو، په ټولو اړخونو باندې په یو شان واردیږي. او بل مهم ټکی، د مایعاتو فشار ته هم د پاسکال قانون ویلی شو. د پاسکال قانون که غواړئ په صحیح ډول زده کړئ، نو دغه د مایعاتو فشار کې چې کوم مهم ټکی ما تاسو ته وویلې دوستانو، دا بس ډېر ټایټ ځان سره مطالعه کړئ چې دغه د مایعاتو فشار باندې تاسو پوه شئ. په حقیقت کې د مایعاتو فشار د پاسکال قانون په نامه هم یادیږي، ده ته متوجه اوسئ. او بل، په دې قانون کې په لږه قوه ډېر کار ترسره کیږي. په ډېره لږه قوه باندې موږ ډېر کار ترسره کوو. مثلا بیا وروسته موږ تاسو ته وایو چې مثلا دغه د موټر چې کله ټایر پنچر شي، دغه د موټر دپاره جک نه کار اخلئ که نه، دغه جک تاسو د لاس په واسطه وای، ډېر عادي قوه پرې واردوئ. خو ډېر عادي قوې په واسطه تاسو د موټر هغه مخه ساحه جګېږي او ګورئ موټر څومره وزن لري، خو بیا هم په ډېر عادي فشار باندې جک تاویږي او هغه د موټر مخه جګېږي. نو دلته دا څه علت یې څه ده؟ علت یې د پاسکال قانون ده. دلته د مایعاتو فشار ده چې په ډېر لږه قوه موږ ته ډېر کار ترسره کوي، چې انشاءالله بحث ورباندې کوو. د پاسکال له قانون څخه د هایدرولیکي ماشینونو کې کار حاصل کیږي. هایدرولیکي ماشینونه لکه جک، د موټر جک ده، بریک ده او داسې نور دي چې دې څخه موږ چیک او کار اخیستل کیږي. د پاسکال له قانون څخه د تیارې په پورته کولو کې او د موټر په پورته کولو کې هم دوستان چیکیږي، کار اخیستل کیږي. مثلا تاسو که موټر شویانو ته لاړ شئ، موټر شوی ته چې کله لاړ شئ دوستانو، او دغه موټر شوی ځان ته یو جک لري، موټر شوی ته چې کله تاسو لاړ شئ، د موټر د جګولو لپاره د یو وسیله لري، هغې وسیلې ته هایدرولیکي ماشین ویل کیږي. او دا هایدرولیکي ماشین ورته په دې خاطر وایي چې هغه د مایعاتو د فشار په اساس، د پاسکال د قانون په اساس کار کوي. ګورئ هغه جک دوستانو دومره قوه هم نه غواړي، په ډېر عادي قوې سره، په ډېر عادي انرژۍ سره، وګورئ چې څومره جګ وزن موټر، څومره قوي موټر هغه په ډېر اسانۍ سره پورته کوي. دا ټول د څه شي له برکته ده دوستانو؟ دا ټول د پاسکال د قانون له برکته ده. نو د پاسکال قانون وایي که چېرته د مایع په یوه برخه باندې فشار وارد شي، دا فشار د مایع په ټولو برخونو باندې په مساوي ډول تقسیم کیږي. او د پاسکال قانون په اصل کې د مایعاتو د فشار څخه بحث کوي. بله ورځ به د پاسکال قانون په اړه موږ غږیږو، او بیا به ورپسې د آرشمیدس د قانون په اړه به هم یو لنډه کره کتنه ولرو، او بیا به لاړ شو انشاءالله د نور بحث ته. دا زمونږ یولسم لیکچر دوستانو. کوم ستونزې مشکلاتو لرئ له موږ سره یې شریک کړئ، ویډیو له دوستانو سره یې شریکه کړئ، او هر ډول ستونزه او مشکلاتو لرئ له موږ سره یې شریکولی شئ. تر بل درس مو پلی او بخون کې رخ سپارم. الله مو مل شه.